الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودي مباركة دورك إذا زمن قرسل ورم درست بتوفيق الله شي بديك منك السيد بخاري شرح بإذن الله كو آخرني خبرة غدار وانا وشي إمام بخاري رحمه الله سوكو ود إمام بخاري للسيرة طرفت مختصر إشارة شيوة خرني خبر ده غباتي و چه إمام بخاري رحمه الله چه كلا نشاپور تلارن ألتا پاغبان دي سا امتحان راغلو الله سبحانه وتعالى إمام بخاري لا عجيب علم تقوى أو أخلاق وركله چه دير بي بي سليمان دي جرحك ولا ندا بي فيه نظر أو كلا بي سكتوا عن محدثين ويدنا غلي شوي أو دا خبر بي كولا ويزكد الله سر ملوشما او ملاقات بوشنو زما یقین دی چې په دې خبره به ما نه رانیسي چې ما د چا غیبت کړی. ما وی چرته د چا غیبت نه دی کړی، نو دلیل دی د امام بخاري په تقوا او په دیندارۍ باندې. یو زاهد انسان، بلکې د هغه په سیرت کې دا راځي چې پخپله به په دې خپلو شاګردانو باندې خرچه کوله، او چې کم یو به پکې ولیدو هغه به غریب و فقیر به، نو د هغه سره به مرسته کوله او هر یو ته به دا خبره کوله وي دا خبره پټه ساته، څوک دې مه خبروه. امام بخاري رحمه الله د ژوند په دې اخرنۍ حصه کې په 250 هجری کې پرم دا خبر بیان کړ د کله پیدا شوی 194، یعنی یو سل څلور نوي کې. اوس دا 250 هجری کې دی لاړ چرته نیشاپور ته، چې عربۍ کې ورته نیسابور وایي. نو مطلب څو کاله بعد؟ شپږ 500 کاله بعد. هلته چې کله دی لاړ نو خلکو له ناشنا استقبال وکړو، وایي بخاري صاحب راغلی. نو بیا هلته درسونه شروع کړو، حدیثونه به بیانول. نو د دې علاقې د علماوو سره حسد شروع شو، او دا حسد یو داسې بیماري ده چې علما تیم نه دي بد شوي الا هغه عالم چې هغه مخلص وي او الله پر رحم کړی. بلکې په بعضو علماو کې خو حسد دومره ډېری چې دومره په عوامو کې نه، او حسد به د عالم سره کوي په دې چې درس کې نه، لیکن درس خو دین بیانول دي، په دې څه حسد کې؟ اوس که دا حسد دی، دا خو صحیح حسد دی، دې ته غبطه وایي چې دې اجازه ته مشتي چې داسې ویل چې ما سره داسې علم وای نو ما به هم د دین خدمت کولی، بلکې د دینه زیات خدمت به مې کولی، خو صحیح. نو په هغه وخت کې یو محدث و، یو عالم و په نیشاپور کې چې د هغه نوم محمد ابن یحیی الذهلی. کله چې امام بخاري راغی نو د خلکو ته دا خبره کوله، اذهبوا الى هذا الرجل الصالح، د نیک سړی د ده خواله ځئ، د ده نه حدیثونه اورئ، زده کوئ. خلک ټول هلته روان شو، نو د ده په خپل مجلس کې هم خلل راغی، د ده خپل درسونه څه شو؟ کمزوری شو، اثر به پرېوت. نو بیا سرور و حسد شروع کړو. په هغه وخت کې داسې خبره وشوه چې یو کس د امام بخاري رحمه الله نه په درس کې تپوس وکړو،
چه ما تقولو فی اللفظ بالقرآن تردی و بارک سوی دا کم لفظ چی دا قاری دا خلی نروزی دا قرآن چی کلوی دا مخلوق دیو کنا ناغول پاکتیم جواب ورکو چی قرآن دا اللہ کلام دے دا مخلوق ندے او دا بندگان و دا افعال دا مخلوق دے و لفظی بالقرآن مخلوق خلقو بیا قسم قسم تعبیرون شروع کو علاکہ دا امام بخاری رحم اللہ مقصد دا چی دا قاری دا آواز او دا قاری دا ویل دا مخلوق دے نور دا کلام کم چوئی نو دا سدے دا مخلوق نہیں دا خود اللہ صفت نو دا دا خبر سیوا خوب بس دا اللہ سبحانہ وتعالی امتحان دے چی بلی نیکان و خلق و مانگی رازی نو پا آگر ٹیم کی بیا دے چا دا خبر دا محمد بن یحیی الذهلی تا ورس سورا آگا پا دی باندی بیانو کو چو بی قرآن دا اللہ صفت تے دا مخلوق ندے وچی سوک دا خبری کینو دے دا ایمان نووتو دے کافر شو دا خزدن جدا شو او دے با دا مؤمنانو بقبرونو کی نخخے دے روگت خبری بکیو کری او بے دووی وی سوک چی دنن نباد دے بخاری سے مجلس للاڑو نو پا دبا نیم بیا منگ دغا گمان بکو چی دیبم داوی چی قرآن سده مخلوق ده حالاکہ امام بخاری رحم اللہ دا خبر ندکڑی چی قرآن مخلوق ده اخو داوی چی قرآن دا اللہ صفت ده دا مخلوق نده خو دا قاری چی کم آواز رو باسی دا سده دا مخلوق ده صحیح خبر خوالتا و سرده دا حسدو نو بانے کتا اب دا خبر مشہور اکڑا مشہور اکڑا دا امام بخاری رحمه اللہ دا مجلس نا دا خلق پاسی دا بعض یو سو کسان دا غصر بے پاتی شو چاگوی باتی پا دغ وقت کم علم کو او پاگو کی یو امام مسلم رحمه اللہ لکم چی صحیح مسلم راجمہ کڑے دا گولا دا امام بخاری شاگرد او دے ارز راغل او پا امام بخاری رحمه اللہ پسی دے سند پا بارک او سر خبری کول وہ دے مضبوط سند دے اگو تو اس سرے دب بیان کو اگو تو اس طرح پر سند کی دری بیماری آنی دا کم جتارا وڑے اگو تو سنگ ہوئی داو داو دا نبی اگو تو دعنی وقبل رجلیک یا طبیب الحدیث و یا سید المحدثین اگو ما پنید چیستا دا خبیخ کل کم اگو تو خود حدیثونو داکتری اگو تو دا محدثینو سرداری اگو زکر امام دار قطنی رحمه اللہ وی دا اکثر دا علم و طریقه دا امام بخاری نیز دا کرده و نو بیای دا کتاب جمع کو نو امام دار قطنوی لولا البخاری لما ذهب مسلم وما جا که امام بخاری نیوی نو مسلم با نرا غلوی و نبا تلیوی نو دا دا استاز ده امام بخاری رحم الله دا امام مسلم استاز ده نو پا دغ روزی که با سرم ده و او دا دیر گران وخی چی کل پیو علیم باندی امتحان رایشی پا دبانی بختانونه و تهمتونه ولگی او بیام دا دسرا یو سڑه مرگرتیا کئی دا دیر گران کارت دا غزی نبی امام بخاری رحمه اللہ و تلا خبر مشهور شو چی دی داوی دی داو بازو دا ببارکی دا مشهور کرا وی دی وی چی چا دا بیزه پی وزکنو بیزه مور شو دوی دا فتوی ورکی لیکن نن سمان پا دی حق پرسو بسی لگیای کن وی دوی وی چی جی منی پاک دا خوری وی کن دا خبر او وی دوی وی چی دا خور سر نکا کی او دوی وی چی دا پلانی سر نکا او دا دروغ بلی گیای تا پیو بچی بسی طریقه منی بدنام شی نو با وقتی دا امام بخاری رحمه اللہ دا بدنامولو پورا کوشی شو شو امام بخاری رحمه اللہ بیاد نشاپور نووت و لار بخارات التو لخلقو دیر زبردست استقبالو کو تردی چی بازو خلقو پا غی استقبال بانی او پا خلقو بانی درحمون دیسی ونوستلو خواره اکرو پی بیالتو سوخی حدیثون بیان کرن داگا
علاقی چی کم امیرو خالد ابن احمد الذهلی آقا پسی سکسان راولی گل ویتا دی سکار کوا امام بخاری تیو چی زمان دی بنگلی ترازا زمان دی محل ترازا نو آل تا دا خپل کتاب دا کتاب الجامع دا کم چی دا دی مون بوایو انشاءاللہ و دا شان چی کم تاریخ کلی کل کلی دا وینو زمان دا بچی بیدن ازده کئی امام بخاری دسوی رازی زمان کورتن آل تا بتا دا بخاری شریف دا کم چی که مشهور کتاب دا باوی و کم چی تاریخ کتا لیکل کلی دا وای نظام دا بچی بیدر ازده کئی اسی دا خبر بدی که دلیل لی چی لکه دا والی گوری دا دین سر تعلقو چی لخپل و بچو دا پارا دیس کسی گوری خود دی بیدبی تا گورا او بیوی امن چا تا لکن چا دا دنیا پرس مولی سی بگورو نا بل را بچو تا نال تا بل تا پرویتی طول ورس تی ایلی بیل امام بخاری تن امام بخاری رحمه اللہ تا جواب بولی گو چی ورطوائی چی دلتا ما سر پا درسونو که چی سمر کسان ناسی دا طول دینی زدکی مخپل بچی را ولی گا او کتاو سر رازی تم راشا دلتا بزنگنان ما تمات کی او علم برا نیزدکی منگا علم دا چا دروازولا نولو نیزدی لکو او کدا دینی خو خجو بیا ما منع که دیدی در سنونا قیامت پورس خو با ما سر او زری که اللہ تا پوسو که چی علم دی ولی پت کرو ولی دینا بیانو مزویم چی یا اللہ دوی زبن کرو ما و دا نن سمام دا بیماریش تی اگر دو طرفونو ندا یو دا اغا مولیانو دا طرف نکم چی با دنیا پسی گرزی او دویم دا عوامو دا طرف دا عوامو دا مطلب دی چی دا مولا بس زمنگا وی زمنگ مولا یعنی منگو لدانی مانی ورکو بس چه منگ سوی آغا بده کئی کلو توی راشه دموا چو مور می بیمار ده کلو توی پلار می بیمار ده کل ختم شریف لی راولی و کل پلانی شلو پلانی شلو لیکن مزدور ده ورس او بیچی کم دنیا پرس بولی سی بیو آغا چی مده چا پا جیب که یو سو روپی زیادی یو غریب دی تاوی یا نتاوی کی دا پلانی سیب دو دا جی دا نده وی دا سیپت دا دیر خسره ده وی اصل که دا چی دیر خسره ده دوم را شدی ولور که دا پا دی چی من دو پیسی و شوڑا و سره دیر ده بید اللہ دا طریقه دا چی دیسی انسان عمر بر لزلیل ساتی او دا دقه دا یو پا در و دا بل پا دری نه عزتی نه قدری نه احترام اگا علمی زلیل کو او دیسی خلکو تبا علم نخی چی دا علم قدر ورسنه نی زکی روایت که رزی با مشکات کشتی واضع العلم عند غیر اهلی وی صوب چی آغا چا تا علم خی ورکی و تا چی آغا دا غی حق دار نی کمقلد الخنازیر لکه دی چی دا خنزیر پا غاڑا کی دا ملغلر و امیلا چی نو دای دلی ملغلر و بیادی بیو کرده که وی نکرده وی کرده که نو دا امام بخاری رحمه اللہ او دا بخارا دا والی و منز که تعلقات سشو خراب شو دا دی خبری دلاز تردی چی بیا مولیانی نور پیدا کرده دا مقابلی دا پارا دا طریقه عامه چی کلی دا کم مولا سر نلگی پا دا بسی بیا نور پیدا که خصوصا چی دا سر حسد کئی ناغه من نیوی نیوی مسئله رو بسینا اگوی بیاد ده خبری شروع کرده کمی چی مالک ساعت مخی او کرد چی ده خوچی وی چی ده بیزی پایی ده وز کرنو بده ده مور شو قسم قسم خبری تر دی چی امام بخاری رحمه اللہ و بیزان لا او ده غصر و سو ملگری بو بزان لا بیمونز کم او زکر سیر علام النبلای که ده خبر را غلیه وی باز کسان و بیاد امام بخاری رحمه اللہ خوال را تلو او دا غصر به سبقونه و مونز به کو او سبحان الله دا خبر به گناش نده و کانو یرفعون ایدیهم فی الصلاة او دوی به مازکی رفولیدین کول و کان اذاک شعار اهل الحدیث او ایده پا آغا زمانه کم دا اهل حدیث و یوغتها نخواه چو مازکی بسه کول رفولیدین به کول نو امام بخاری رحمه الله بیده دلقین وشلو نو لار سمرقنتا
وسیاد ساتي اول چرته تلو نشاپور ته تلو بیا لړ چرته بخارا ته اوس لړ سمرقند نو د سمرقند علاقه یو کلی کې بیا اوسېدو هلته بس خپل خپلوانو نو سبحان الله هلته هغه سره یو څو ورځې پاتې شو او په دغه ورځو کې بیماری راغله او سخته بیماری پرې راغله نو یو شپه هغه چا سره چې اوسېدو هغوی ته دا واورېد کله چې د تهجد ختم کړو بیا دعاګانې وختونه کې هو دعایې پکې دا وغوښته اللهم انه قد ضاقت علي الارض بما رحبت اللهم انه قد ضاقت علي الارض بما رحبت فاقبضني اليك ويا لنا الدنيا ربا الى تنقى شهيد لو ما واخنا خبل تربت ودلت يسال سؤال كولي شي جهدي سنك هدينا من راغلي جنا مرق ارمان بنك ومرق بنك واري خوبيا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ خود حدیثون نصابی تا جو سڑے پا خبال دین یری گی نو بیا دا مرگ ارمان دا بے گناہ ندا ہاں اغ گناہ ندا چی دا بیماری دلہ سوئی غریب دے مصیبت دے لیکن ان سبا چی لیکن خودکشیانی کی گی دا جزان تا پڑھا چھولے دا تا سوئی چی دا فتنون یری گی ہاں دین دا حفاظت تا پارا مری تا پڑھا چھے اکثر چې مریض ته پړای چولې دې په جنې مینه هغه جنې بل چا سره تللی او دې به موږ چې امام بخاری ویلو چې یالا ما واخله نو یې ځکه دم خودکشي وکړه نو امام بخاری خو یریدو چې د دین رانه ګډوډ نه شي امتحانونه پرې زیات راغلو او دغه چې د مریض ته پړای چولې دې نو دې خو په عشق او د خدای شیخ او د معشوقې خبرې امام بخاری رحم الله د دې دعا نه یو میاشت بعد وفات شو بالکل چې دا دعا یې وغوښته د هغې نه یو میاشت بعد وفات شو او په کومه شپه چې وفات کېدو نو دغه د هفتې شپه وه د پیدا شوی په کومه ورځ ده تېره شوال د جمعې ورځ وه او دا اوس د هفتې شپه ده او دا د عید الفطر شپه وه یعنی سبا الاختر او پنه امام بخاری رحم الله وفات شو د مسعودن د منزه سره او بیا د اختر په ورځ خخ کړی شو د مسبخین د منزه نه بعد او دا کالو دو سوه شپږ پنځوس نو د ده عمر دوه شپېته کاله دیار لسورزی کم دوش پیتا کالا دیار لسورزی بکمی نو پا دغا ورز سمرقن پا دغا علاقه کی کم کیلی کی چیو سیدو دا حدیث و دا علم دا غرانا چی دا غملا شو او دا علیم مرگ دا علم مرگ دا امام بخاری رحمه اللہ علاقه ولا امام بخاری رحم الله خخ کو تا سوی چې امام بخاری او انسان په خاورو کې کی خو هغه انسان په خاورو کې کی خو چې دغه په سینه کې په لکو حدیثونه پراته او هغه انسان په خاورو کې کی خو چې دغه سیرت برون ته سورې درو علم په خاورو کې خخ کو زګه کله عمر بن خطاب رضی الله عنه وفات شو او خخ کړي شو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی په لسو کې نهی سی علم نن من خخ کوئی ولسو کی نهی سی علم نو دا علم خخول نسا خخول دی دا علم خخول دی امام بخاری رحمه اللہ آغا انسان چی یو لوی علم لدی امت یحیى ابن جعفر البیکندی رحمه اللہ آغا سوئی ویلو قدرت ان ازید من عمری في عمر محمد بن اسماعيل لفعلت وكثرت ماذا امام بخاري عمر زياده ولا شو د خپل عمر میغله ور کول شو ما بل خپل عمر اغله ور کړه چوتي ولي فان موتي يكون موت رجل موت رجل واحد وموت محمد بن اسماعيل فيه ذهاب العلم وزيت مرشمنو يوكس مرش انا كده غره علم دي
دے دے امام بخاری مخ کی کہ زمر شو نو یو سڑے و مر شو خو چ امام بخاری مر شی نو علم مر شو دا عمی سڑی عمر بنی سوک خواری گی ہاں خزا بچی خاندان ٹول نہ خزا بچی دا یو سو وقت پوری اکثر تو میں ورستہ خیری کی او خدای چې الله چې بچی او بچی غریبی او بچی بوډاش چې غریب وي نو دا خزه بیا دا سوال کوي کله به دری جاخې نه خلاص شي او چې بوډاشي بچی یو تم لاسونه وي او خزه تیم تنګه او چې کله مړ شي نو بیا وي بس اے وي مرګ پړ دا خدا عالم چی مڑ شی نو پدبانی طول امت خوارش پدبانی دا علم مجلسونا آغا شرش دا آغا دا مرک سر جماعتونا شرش دا آغا دا مرک سر مدرسی جامعی آغا شرش پاتیش آغا آواز چی خلقو تا دین بیانی آغا لاس چی دین لیکی آغا خاورو تلالش جونم دغه جون دی والله جونم د دې علماء او جون دی چې یوازې یو سړی نه د یو په لکه وي او یو په کروڑه وي او دا غریب چې کوم عمي نه د دین سره کار یو نه د علم سره او دغه دنیا په زمنډ وي دا غریب هیڅ شی نه دی هیڅ شی ها که چې د مال وسره وو نو وختي تور د دې مال د لاسه خلک څه کوي قدر و احترام محبت و سرکی خود دغ مال دیتی لرکو او یا دی مر شو نو قیسی طول لاره سشو اختم شو نو اللہ سو اتر ای ممتع علم نافع نسک در دین بعد رزوی دی امام بخاری رحمه اللہ دی کتاب لا او کدل تا سوک دا سوالو کی یو واقع ما خطرال یو علیم درس کو دی صحیح بخاری نو پا دی که یو کس دن نرانه تو بیدی نگونتا کی او دا خبر اوکڑا پڑک مجلس کی وی خلق سپومی تو خطو تاسو تاسو دغی پوری خطی ہے امام بخاری حدیث را وڑا حدیث کی دا دی بخاری کی دا دی مسلم کی دا خلق سپومو تو خطو ہے او تیخا تو ایسا جیبا خبر ہوئی دا انسان سپومی تو خطو مخلوق دا مخلوق سلام علاو شدی کسی جی مو خودلت ناسیو چی دا مخلوق دا عرش والا سر رابطه جوڑه کی تسپومی پوری خبره که مو دا عرش پوری خبره که او بیو تا دوی وی پتامی ازلس وی ازگه جیتا خو پورا تبایی اگوی سنگ نوی نسپومی تو خطی دا گوی سر او ندی مونگ سر بخاری وی اگو نبیم سپومی تو خطی دیدی کنه اگو دیدی جی کم ناسی دو خو بخاری ازدکو نو تب کی پورا تباہی نہ دا غوی سر سپومی تو خطی او نہ دی منگ سر بخاری ہوئی لگر ایچی کم اس نیسی با کورونی کا بھومانی را دونہ کئی مرد دوی سقی سے شروع کرد دا بخاری کتا بخاری دا اس پورا تباہی زکر چی دنیا کوئی دا گا آل لے او منگ سر اگر بخاری موانی ہے نو دا بخاری ویل تعلقات جلول لی دا چا سرہ دا اللہ سبحانه وتعالی سدین بعد رزو دا امام بخاری رحمه اللہ دی کتاب لہ امام بخاری رحمه اللہ دیر کتابون لکلی دی یو ندے لکا پا دی کی یو دا دے اچھا کم لکلی الجامع الصحیح دا بخاری شریف چیوتا ہوئی درشان یو کتاب دے دا غا الجامع الصغیر یو کتاب دے الجامع الكبیر او الادب المفرد اسامی الصحابہ الاشربہ پا تاریخ کی تاريخ الكبير تاريخ الأوسط تاريخ الصغير التفسير الكبير خلق وافعال العباد رفع اليدين في الصلاة ده بديو كتاب خاص لك لأخاب وما ذكر رفع اليدين كور الضعفاء الصغير العلل الفوائد القراءة خلف الإمام بدي بديو خاص كتاب لك لأ قضايا الصحابة والتابعين الكنى المبسوط المسند الكبير دي كتابوني لك ليك هو مشهور كتاب ده دي او بدا خبره ساتی جی اس امام بخاری رحمه اللہ حدیث رولو پا کتاب کے پا الادب المفرد کے ندا عوام پا دی خبره ندی رسید دی چی
د امام بخاری هغه حدیث برابری یقینی چې کمی په دی بخاری شریف کې راوړل بل جامع او صحیح کې، ځکه چې په دې کې هغه شرط لګولی دی چې زه په دې کې ضعیف حدیث نه راوړم، او په دې نورو کتابونو کې هغه دا شرط نه دی لګولی، نو کیدی شي چې په دې نورو کتابونو کې کم حدیث راوړي ضعیف راوړي، په نورو کې راوړی شي خو په دې کې ضعیف حدیث هغه نه راوړي. دا کوم کتاب چې دغه مشهور دی خلک یې پیژني په دقه باندې، په صحیح بخاری باندې یا بخاری شریف، او د دې خپل نوم د خپل دعوی سره وایم چې ګوره ډیرو مولیانو ته د خپل نوم نه دی یاد، خصوصا هغه مولیانو ته چې هغوی د حدیثونو سره تعلق نشته، خو هسې د برکت او د سند دپاره وایي چې سند راته میلاو شي. د دې خپل نوم دی الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. وزي شرحة الجامع، الجامع ما أنا واضح چهر مسألة بكرة جمع كريت دلته یو فائدې ذکر کوم نادره د حدیثونو د کتابونو کله دي سي الجامع السنن المسند، په دې کې څه فرق دی؟ یاد ساتي دا فرق، لکه اوس د امام بخاری د کتاب دي د الجامع الصحیح ویل کیږي، د امام مسلم هغه ته جامع ویل کیږي، لکه موږ چې وایو سنن ابي داود، سنن د امام نسائي، هلته سنن راځي، خا مسند د امام احمد ابن حنبل. څه فرق دی په دې کې؟ جواب یې واوره، چې کله جامع راشي لکه دا الجامع، نو دا هغه کتاب دی چې په دې کې د عقیدې نه والا او د وړې مسلې پورې ټولې راجمع کړې دي. عقیده په کوم ده، عبادت په کوم دي، سیرت په کوم دی، د فتنو تذکره په کوم شتي، د توحید مسله ټولې په کې راغلي، ځکه دا الجامع وایي. او مشهور الجامع دا د امام بخاری دا ده. دویم سنن، سنن هغه کتاب ته وایي چې په هغې کې مؤلف حدیثونه راجمع کړي، صرف هغه حدیثونه چې هغه د عباداتو سره تعلق ساتي، لکه سنن ابي داود چې کولاوي کې د طهارت مسله شروع کړي، عقیده پکې نه راوړي، د سنن شو. درېیم کوم یو دی؟ مسند. مسند هغه کتاب ته وایي چې په هغې کې هغه مؤلف سجل کړی د هر صحابي حدیثونه ځان لره وړي، د حروف هجا په طریقه باندې الف با تا ثا جن شي، نو اوس الف الف نسو ابو هريره، یا مثال کې حرف عين عمر بن الخطاب، نو چې حرف عين راغي په دې کې به د عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې څومره حدیثونه نقل یې هغه به ټول راځي بغیر ترتیبه، کغه د عقیدې د منځه د اودس د زکات د جهاد ټول برازي، خو چې د عمر بن خطاب هغه په یو ځای کې، نو د امام احمد بن حنبل رحمه الله دا کوم مسند چې مشهور دی، په دې کې هغه د هر صحابي د پر ځان له حدیثونه دغه حدیثونه راجمع کړي. اوس به ورسېدی که نه؟ په دې فرق پوه شوی که نه؟ دا ګوره هم فرق دی. دا کومې مسلې چې ته زه دلته بیانومه درته دې لپاره هم چې تیزي د پکې راشي، ګوره دا مسلې په غټو غټو دورو کې چې هغه خاص علما او طلبة العلم ته کیږي، او دومره مختصر ده فائدې ته ورسته میلاو شي. الجامع او بل څه شی، السنن او بل المسند. یو بل ده ذکر کوم که دا کافي دي، لکه موږ چې امام ابن ابي شیبه په مصنف کې دا کتاب دا حدیث راوړی، مصنف څه ته وایي؟ مصنف هغه کتاب ته ویلی کیږي چې په هغې کې حدیثونه هم راجمع کړي، د صحابه کرامو فتوې پکې وي او د تابعینو خبرې پکې وي، یعنی صرف د پیغمبر خبرې پکې نه وي، د چا چا پکې؟ پیغمبر، بل صحابه کرام او بل تابعین. نو دې ته به څه ویلی کیږي؟ مصنف. لکه موږ چې وایو مصنف امام ابن ابي شیبه راوړی په خپل مصنف کې، امام عبد الرزاق راوړی په خپل مصنف کې، دا مصنف شو. نور ذکر کوم که پرید؟ نور پرید زه، دغه څلور کافي
نو د امام بخاری رحم الله د کتاب نوم دی الجامع. الجامع ته بدی وای چې پوره مسله به کې راوړې ده. المسند، المسند معنی څه دی؟ د هرې خبرې سند به کې څه دی موجود دی پیغمبر ته رسي. الصحیح، دې نه واضح شو چې ضعیف حدیثونه به کې نشتی. المختصر، الله یې به باندې رحم وکړي دې ته مختصر وای، یعنی چې دغه سره به اوږد کتاب څنګه د علم شوق د دې ته مختصر وای. من امور رسول الله صلی الله علیه وسلم، د رسول الله وسلم کارونه به کې بیان شوي دي، و سننه او دغه طریقه به کې بیان شوي ده، و ایامه او دغه د سیرت خبرې به کې شوي دي، دغه د ناست پاست خبرې به کې شوي دي. د امام بخاری رحمه الله اولنې کس چې کتاب دې شي راجمع کړي ټول صحیح حدیثونه، حالانکه دنه مخکې چې نور امامانو کتابونه لیکلي، که امام مالک موطل کړي او دې شي نور لکه عبدالرزاق بن ابي شیبه، خو دوی په دې خپلو کتابونو کې د پیغمبر خبرې، د صحابه کرامو خبرې، تابعین او ټولې ګډې وډې کړي. او امام بخاری اولنې انسان دی چې د یو کتاب ولیکو خاص د چا خبرې پکې راجمع کړي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې پکې راجمع کړي. کچته د صحابي او تابعي خبر راوړي، هغه د دې حدیث ته وضاحت ته پر راوړي. سوجره چې امام بخاری دا کتاب ولیکو نو درې وجه دي. اولنی وجه په خپل امام بخاری دا خبره بیان کړي ده، وي موږ د اسحاق بن راهوي سره ناسو. اسحاق بن راهوي څوک دی؟ دا دغه استاد دی. وي موږ دغه سره ناسو، نو هغه ورځ دا خبر وکړه چې لو جمعتم کتابا مختصرا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو جمعتم كتابا مختصرا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وي اسي كتاب جتديسي ومختصر كتاب را جمع كري چې بای کې د پیغمبر د صحیح حدیثونه، وي چې فوقع ذلك في قلبي تق خبر مو حضرت کوشو. نو یو وجه څه شو؟ د استاد دا وینا. دویمه وجه دا ده په خپل هغه دا قصه بیانوي، وي ما خوب ولیدو او په خوب کې مې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو، وکأنی واقف بین یدی، او زه د هغه مخې ته ولاړ یم، او زما سره په لاس کې ببوزی دی، او په دې باندې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مچان او ماشی شړم. نو بیا مې د دې خوب تعبیر د هغه علماو نه معلوم کړو چې هغوی له الله په دې کې پوهه ورکړې ده. نو یې ماته خلکو وی کوم چې له تعبیر وویستو چې ته به د پیغمبر دفاع کې او د هغه د خبرو نه به هغه خبرې لرې کې کوم چې دروغ ویلی شوي دي په هغه باندې. فهو الذي حملني على اخراج الجامع الصحيح. نو د دې د لاسه بیا د کتاب ولیکو. د دوی موجه شو، درې موجه واضح ده. د امت ته نصیحت کول غواړي، درې وجه شو. امام محمد بن اسماعیل رحمه الله وی چې هغه امام بخاری دی، وی ما وضعت فی کتابی الصحیح حدیثا إلا اغتسلت قبل ذلك وصليت ركعتين. ما چې بکله یو حدیث لیکو په دې کتاب کې به مې جمع کو، نو د هغې لپاره به ما غسل کو او بیا به مې لمونځ وکړو دوه رکعته، او د هغې نه بعد به بیا ما د هغې نه بعد به مې حدیث ولیکو. ګوره، غسل او دس استخاري دوه رکعتونه او بیا به حدیث لیکو. اوس که څوک دا رد وکړي، خصوصا د هغو کومو چې د امام بخاري سره نه لګي، نن سبا خو په امام بخاري پورې ختي، نور هر څه پاتې شو. دا خبر ما تاسو ته بیان کړې وه د دې دورې مخکې هغه د عامو درسونو کې، چې ولې په امام بخاري باندې اعتراض کېږي، په امام مسلم ونه شو، په امام ابو داود ونه شو، په امام نسائي ونه شو. څه وجه ده؟ چې د ده په کتاب باندې بدګماني پیدا شوه، نو په دې نورو خو به دې پیدا شي. نو ځکه دوی په امام بخاري پورې ختی دي، وایي چې دا سړی دوی ته کمزوری ښکاره کول غواړي او د ده دا کتاب. اوس که څوک دا رد وکړي، چېرې دا د نه منلو خبره ده. اوس څنګه چې دی د هر حدیث لپاره هغه لمبلی دي او غسل یې کړی، تا به ده څومره وخت لګولی؟ نو جواب دا دی، امام بخاري رحمه الله وایي دا کتاب ما په شپاړس کاله کې جمع کړی. په څو کاله کې لیکلی؟ په شپاړس کاله کې دا کتاب جمع کړی. نو که مونږ چېرته
دیسی وایو چې د غسل کولو دا او دس او دوه رکعات او حدیث لیکل نیمه ګنټه اخلي نو دا ټول شوي تقریبا 250 ګنټې نو که دای صاحب ولګي او به په شپارس کال باندې تقسیم کی نو روزانه هغه دوه یا درې حدیثونه لیکلی دي او دا غینه مخکې لامبلی دي او دوه رکعات کړې مو صحیح شو کنه پوره ورځ کې او دس کول او بیا دوه رکعات کول ولې څه ګران کار دی یو پیری دوه پیری هیڅ ګران کار نه دی نو داسې د هغوی هغه حسد دی چې کوي امام بخاري د خپل کتاب په شپاړس کاله کې لیکلی دی او امام مسلم په 15 کاله کې لیکلی دی او امام بخاري رحم الله په دې خپل کتاب کې ټول صحیح حدیثونه را جمع کړي دي او په خپل یې ویلي دي وي دا مې د شپږو لکو حدیثونو نه راویستي دي شپږ لک حدیثونه نه دا راویستي دي خدلته یو فایده دې ذکر کړم د دې عوامو په زړه کې یو خبره پرته ده هغه دا ده چې د صحیح بخاري نه علاوه چې کوم یعنی امام بخاري ټول صحیح حدیثونه را جمع کړي دي او یو تیم نه پاتې شوی بهر نه امام بخاري رحم الله د صحیح حدیثونو صحیح سره جمع کړي ده دیسه حدیثونه مشتي چې صحیح دی خو د امام بخاري په دې کتاب کې نشتی ځکه دا بعض وی مونته تاسو خو د بخاري نه علاوه بل کتاب منئ نه پالتو خبره موږ هر خبر منو د پیغمبر خو شرط سره چې سند برابري کاغه امام بخاري راوړي که مسلم سره دی که ترمیزی که امام مالک که امام ابو حنیفه که امام شافعی که هر سو که بیانی خو شرط پکی سره چې سندی برابری نو دو خبری شوی یوا امام بخاری ټول صحیح حدیثونه نه دی را جمع کړی مطلب دا چې دنیا کې چې څومره صحیح حدیثونه دي هغه نه دی را جمع کړی خو دا صحیح حدیثونه صحیح سه را جمع کړی دی یوا او دویمه دا چې منګه هر صحیح حدیث منو که هغه په صحیح بخاری کې دی او که هغه د صحیح بخاری نه بهر دی خو چې سندی صحیح سندی برابری نو امام بخاری رحم الله په بل ځای کې دا خبره هم کړې ده ابراهیم ابن معقل رحم الله وی وی ما ته اورېدلې وه دا خبره وی چې ما ادخلت فی کتابی الا ما صح ما ګوره په خپل کتاب کې صرف هغه حدیث یې ښودلی چې هغه صحیح او ډیر صحیح حدیثونه مې پرې خو دي چې کتاب وګد نشي او راغه په خپل وي او ډیر صحیح حدیثونه مې پرې خو دي چې کتاب وګد نشي او بيد علماء په دې باندې اجماع ده چې دا کتاب الجامع الصحيح الصح كتاب بعد كتاب الله دا لدا کتاب نه بعد صحیح کتاب کوم یو دی هغه د امام بخاري دا کتاب دی په دې باندې د امت اجماع ده د امت وس خلک را پاسې دوه په امام بخاري رحم الله بسی خبرې کوي د ټول صحیح حدیثونه را جمع کړي دي او به اهتمام ته وګوره د امت دې کتاب د دې کتاب یو سل درې سلویخ شرح موجود دي یو سل درې سلویخ شرح او به شرح حدیث نه یو جلد کی زید دې تلشی اپ تکي مکتبی ته تلو نیو شرح می کتا نغه ات دیرش مجلد کیدا ات دیرش مجلد کیدا یو شرح او دا یو سل درس لو شرح شي دي پدی کی ټول سو حدیثونه دي معمولی اختلاف په گشتي د علماء معروف د دې چې دي کی وزرا پینځه سو دریش په حدیثونه دي او دویم قول داری چه وزر دری سوا و نوی یعنی 7397 خدا مکرر سرا یعنی حدیثون گوری دی که مکرر هم دی پا یو زیکی حدیث هوده بل زیکیم ده بلی مسئله ده پرم ده قرار هوده که دا مکرر دی تی ویستو نو بیاد وزر شپک سوا او دو حدیثون دی او طول حدیثون سی دی ها بعض اعتراضات پی چیوی لکه امام دار قطنی رحم الله پی اعتراضات کردی دی په یوسو حدیثونو کې بعض علما دا خبره کوي لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله و نور علما وی په امام بخاری باندې په درې سلورو حدیثونو کې اعتراض شوی دی
وسو کی تری سلور حدیثونو کی چکم صحیح اعتراض دے او پاغی کم حق دا امام بخاری سر دے او ذکر امام بخاری چکر دا کتاب اولی کنو بطول علماء پسی ہو گرزاو ناغو تی او سو باز علماء تی او سو حدیثون رویستو وی منتا سر بدی کی اختلاف کو دا صحیح ندی اغاو تی زر سرم اختلاف کو دا صحیح دی نو ذکر علماء وی امام بخاری رحم اللہ بنی چکم اعتراض شوئے دے نو بھائی کی دو خبری یادی ساتھ یوا امام بخاری بنی آغا اعتراض معتبر دے چا غد غد دا غد درجی انسان پیو کی لیکن امام دار قطنی رحم اللہ دیس نور دا غوخ علماء چکم او دنن سبای او سلیر پاس او ذکر دا مصر یو علم خبر کولا فبیان کی وی زیو پیر جمعات تنن او تم مازگر منزن بات نو چی مو کتو یو بکناس تالیبیل مولو کیا انتا گلے او سا کتاب و سرده اغاڑی راڑی او گیره ملا پورا نظر آگه دی او بیا پا ما پسی راگه او ما تاوی چی شیخ زه او سوال کن او ما چی سوال کسی او ایجی دا شیخ البانی رحمه اللہ چی دینو دی متساهل لی هر حدیث تا صحیح وی چی دا سنگ شیخ البانی رحمه اللہ او غرد علم او ما پا دی ملا وٹا پر مجزا چا دا خپل علیف باتا ثایا دوا امام شیخ البانی متساہل لے غار حدیث تا صحیح ہوئی نو پا امام بخاری بانی جنن سب اوخ دا جرح کئی نو داز دا چڑی پشانون دا دے کم چی پتی شیخ البانی اکڑالا خواب دیر دیرم بتر دادی سی دے لکن چی اسرائی دا مور بغیق کی پروتی اما شم نیا پی چیز کی او ردو کی بچا باندی پا امام بخاری رحمه اللہ بہن او دیل ادامور بغیر کی پروت پیس کی خبرو چلو علم نورسی دیدی سی مثال اس کا آغا اسڑو امام دارو قطنی ویلی چی دسر ایسو حدیثو سی انہا امام دارو قطنی مسوک دے کنا او دسر دغر ہوئی نیو خبر دوی مدا اعتراض شوئے خدا لازم خونہ چی ہر اعتراض دی سی دا خبر سی دے کنا وہ صرف ہمیں کو دی بسی گرزو چھے اعتراض شوئے دے اوکنے دے وہ صحیح اعتراض شوئے دے تو ہر اعتراض کو مضبوط نہیں دیس کو خلق پا اللہ بانی میں اعتراض جنہ کڑی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑی اعتراض سکل ہوشی نو منگ با گورو چھے اعتراض سنگ شوئے دے میں علماء ہوئی چھے امام بخاری رحم اللہ طول سیئے دی سنہ را جمع کڑی دی پہ یو سو کی پہ اعتراض شوئے دے او اب دا مسئلہ اکڑا خونے اکڑا من رہتا یو علم تلیفونو کو ساری عملگری خبر رہ سر کرو ما تو یو تا جی کم تفصیل شورو کڑے دے مکی دیشی دا روجہ ختم شو تا یو سو حدیثو نبم نیویل بودی کتاب کی ما خبرہ مختصر کو او دا خبر بکافی دی کتاب پا بارک چی سر مکت دمر پتہو لگی چی سو کالا کیلی کلے دے سو کالا کیلی کلے شپارس او دا سو حدیثو نرویش دی شپگلا که حدیثون نیدار ویستی دی او سو حدیثون بکی دی 7,500 چی مکرر تیلر کی پیدا غیر بعد رزوی دی خپل اصل کتاب تا ننویسی تو سر اولا کتاب شتی کنا کمو سر چشتی ساتی ایزان سر کتاب یا خود پا دو قسم ایزان سر یو اسی شوقیه مکتبه دکی باقی من بیسی اینچه دوڑا پراتی خوچی گوری خوشحالی گیوات او باز دن بکی آگه چی دوڑا تی پاکی نور راخلی نده دی اول نسن اسسره دیتی خده لی دولتی پاکی او دویم کتاب یا خوده دیسی چی دی کتاب نفایده و آخری او دار تبوه علماء دا خبر کرده محدثین و پخانو وی چی کل دا بانی سمسل را لی دی صحیح بخاری دا حدیثون گورا دی قیرت کوا اللہ با تا مسئلہ سانه دکی یو علم قصر کرده ویزا
په کشته باندې کشته کې سورو مو په دریاب کې روانو چپی راړي نو په دې کې ما سره د بخاری او نسخه پرته نه مې شروع کړ الله وی دا مصیبت نه بچ کړ اړي برکتی کتاب دی ګوري ولې ځکه چې دې خبرې د چا دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې سده وحیده او سده حجت دا د ودری ورځې خبرې مونږ په دغه باندې کولې دا مو وحیده ډېر برکتی کتاب دی ډېر برکتی د دې مخکې چې دغه شروع کول نه حدیث دا خبره یاده ساتي چې زبد لري کتاب شرح حسن کو نو یو سند باندې ذکر کوو دغه هر حدیث سند دی ګر سند باندې ذکر کوو چې خبره مختصری او سند ذکر کول د ضرورت نه سند غواړي چې سره لازم ذکر کړي چې کله ضعیف پکې او به خبر لري او دې چې کله سند ذکر کوم چې سند په موږ کې به علما راځي دې عالم سیرت لګوي د دې لګوي د دې لګوي خبره به سمو بده شي دیما مکرر حدیثونه کې دې چې زه پرې د مودي سم چې مخ کې دې حدیث تیر شي او بلکې دې سم کې دې چې حدیث کې مسله عامه بیان شي او هغه ته نږدې چې کوم حدیثونه غم پرې دي ځکه چې وزره یا ونیم زره تقریبا ونیم زره حدیثونه په دوه میاشتو کې بینول د ناممکن خبره ده هلته په مدرسو کې په یو کال کې یو دوره کېږي د صحیح بخاري په یو کال کې نشي ختمول په یو کال کې نشي ختمول موږ صرف څه کوو چې له شته څه کې موږ دا کوو چې دا امت د دې امام بخاري د دې کتاب سره د اشنای کو وی تر وسره نو دا به زمون طریقه ان شاء الله په دې کتاب کې کوم اهم مسایل دي هغه ته اشاره هغه بیانول کوم چې تفصیل بغیر د تفصیل دغه په شان چې کوم حدیثونه کې دي هغه پرې دي خباز مسلې دي چې جواب ټول بیانول کوم مثال کې مسله راشي د ایمان د توحید د ټول بیانول ما زه مسله ټول بیانول خو د زکات مسله رااله کوم چې د زکات شروط دي اهم مسایل به ته بیان کو او باقی به پرې دي او په دې طریقې سره روان یو باذن الله وتوفیقه الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي چې دا کتاب دې سی وایو لکه څنګه چې پکار ده بسم الله الرحمن الرحیم کتاب په اوله کې بسم الله ده شتي تاسو سره کنه بسم الله الرحمن الرحیم په اوله کې راوړو د دې لپاره چې یو حدیث کې د سې راځي اگر که ضعیف دی چې هر هغه کار چې شروع شي او د الله نوم وانغستی شي فهو ابتر نو دا کار به خیر ای بیا نو هر کار چې شروع کې باور کې چا نوم اخلا د الله نوم اخلا بل دا چې بسم الله نه خپل کتاب په دې شروع کو قران د سنه شروع شوی دی بسم الله نه سوره فاتحه بسم الله الرحمن الرحیم ځکه دې شروع وکړه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري چې هغه په خپل خطونو کې بسم الله د به لیکله کتاب بدء الوحي د وحي ابتداء کتاب بدء الوحي دا خبره ساتي چې تاسو ته مخه ته د کتاب ته کې راځي به کتاب کې د نباب راځي یسر هوتا سوادت یز کی چمو د مشکات در سنوا یو د بلوغ المرام وی کتاب چې کله ویل شي نو په کتاب کې د یو جنس تذکیره وشي چې هغه مسلې جنس ذکر شي لکه کتاب الصلاه نو موږ ته خو عام دي بیا په دې کې به د باب راځي چې په مازی کې د خو مسلې دي کنه وکه مثال کې د تهجد مسله دایره پر بسره دي باب قیام الليل نو کتاب عام جنس یاد کی بدن په کې باب راځي او کتاب په اصل کې په عربی کې مطلب جمع کېدو ته وایي نو د کتاب ته کتاب په دی وایي چې په دې کې لیکون کې خبرې را جمع کړي او باب دروازې ته وایي نو بدل ته چې راکم باب ذکر کیږي د معنوي دی که حسي دی حسي دی معنوي حسي وایته چې سړی کولو کې ورننه وشي معنوي دلته باب یو سمته ده باب د می دام یو قسمه دروازه ده ته به دې مسلې ته ننوځي نو کتاب بدء الوحي
ده وحي ابتداء. قال شيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن بردزبا الجعفي البخاري رحمه الله تعالى: باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب رأولي أصل كلتا كتاب ويلو نوب بكار ده باب ده أصل كلتا كتاب يوم مسألة بكي بين شوية ديري بكي نشتي وغا مسألة ده ده كي سنگ با وحي راتلب پیغمبر صلى الله عليه وسلم أو سنگ شروش ووحي ذكر بعض كتابونه كرازي باب كيف كان بدوء الوحي. بدوء الوحي سمت لبدي يعني سنگ وحي راخ كارشوا أو دلتا بدءو ده بدايانه ده سنگ شروشوا. السؤال پس لکی رازی ودری سوال دی اولنی سوال دار عزیز لکی چی بکار داو چی امام بخاری ان الحمدللہ ویلے نخیر بعدی کتاب شو کر داری کی شروع کر باب ان کیف کان بدو الوحی او بسم اللہ ویو بس ویلی دیسی ہو نکڑا جواب بعض علماء دا جواب کرده وی کم حدیثونو که چی دار غیری دی چی خطبه شروع که نو پاوله که با این الحمدلله دا خطبه وی دا غدر معیار مطابق برابر ندی دا امام بخاری معیار خود دیر سده اوچت تی خود دا خبر کم زوری دا صحیح خبره جا حدیثون صحیح دی. مشهور جواب داده چی امام بخاری رحمه الله دا کتاب دا را جمکولو پا وقت که دا غیر دزان سر با ویلی دل تیزی اغو استاز احمد بن امام محمد بن حنبل رحمه الله اغم ده طريقه ده اغي لكينو خو بخله به ويله امام بخاري بم ده حمد و ثنا ويلي خو دلته لكلي ندا يو جواب داتي بازو ده جواب كره چه قران شروع چه شوي ده رسم شوي ده اقرا بسم ربك الذي خلق وده صرف اكتفاوك بسم الله الرحمن الرحيم وبدي كي واضح جواب غداده چه ده زان سر بيويلي خوي دلته لكلي خباز علماء بل جواب کرده وي كمو حدیثونو كي چه دار غلی ده چه ان الحمد لله بوي وغايتون بيونا غد خطبو بباركي ده او كي كلمة پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه تخط لكونو بأي كي بدق لكل بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلان. نو إمام بخاري دا خپل كتاب ديشي غني چي دا يو قسم رسالي دي خطونة دي دي أمت تا نو ذكر بكي دلتا سنة دلي كلي إن الحمد لله دا خطبين دا ويلي ودا خبرم ديشي مضبوطة ذكر چي دا حدثونا خاص كول بآل خطبين بوري جي بخلبان دي ويلي كي دا كمزوري خبرات. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ندوم سؤال بس لك دار أزي. يشورو داريك ده وحي نوكله. وده وحي مسألة. بلا مسألة ولا نما كي كولا الجواب دادي. ده يبديرة ولا. شي دين أو عبادات ده طول مبني دي بس باندي وحي باندي. نو دے چی دا خپل کتاب بیانی او دے کی دا حدیثون را جمع کری دی نووی چی دا وحی دا دیتے میں اشارہ اکڑا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون اسی دی وحی دا یو وحی قرآن دی دویم حدیث دا مثلا مخ کی بیان کری وقول اللہ جل ذکرہو او وینا دا اللہ آیت رو او دا امام بخاری رحم اللہ طریقہ دا چی پا مسئلہ باندی اول آیتون روڑی بیا پی حدیثون روڑی او دا دلیل لے پا دی باندی چی دا دا حق پرست و علماء دا پخان دا طریق را روان دا چی اگون دو خبری ذکر کی قال اللہ و قال الرسول اللہ وید اللہ پیغمبر اوز دا وحی پا مسئلہ کی آیت روڑی اِنَّا اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا اَوْحَيْنَا إِلَى نُوحِ وَالنَّبِيِّينَ مِنْ بَعْدِ سورة النساء کی دا آیت تیو سل درش پیت نمبر وی منگا تا تا دیسی وحی کری دا لکا سنگ وحی چی منگ کری و نوح علیہ السلام تا او دا غن بعد را تلون کو پیغمبرانو تا زو مسئلی ذکر کون خو مختصر تفصیل ما تا استوی چی نیشی کیل اگر کدا
ما چې سو خبرې ذکر کړې د کتاب او د باب مبارک او د بسم الله او د حمد مبارک دلته ګوره علما مدى فضيلة الشيخ المحدث علي النومي حفظه الله وده سعودي ده غسر ما صحيح بخاري ويله نو غسر في بديك ده كتاب بدء الوحي وده بسم الله مبارك او ده دي خطبتي كما يليكي ده حمد وده ده ديك اغاد دري ورزي درس كده هذا حديثون التحقيق والتخريج ودلتا دي سيوالتا بلاني داو ودلتا دي داو هذا تفسيري خبري خو من خبره سكو مختصر كو چه دا خوين دي رونا بطول سشي غوي بپوش خدلتا داوي ووينا دا الله اغا دادا چه اي پیغمبر سنگ چه ما تاتا من دي سي وحي كو لك سنگ چه من چاة کروا نوح علی السلام تا ودا غنا بعد راتلون کو پیغمبرانو تا ودلت يوصو مسألة أولاني مسألة وحي ستوي نباربي كده وحي مطلب ده بلغتك على إعلام خبر وركول أو بمعنى ده ده چه خبر وركول پیغمبرانو تا دلال طرفنا يا ده جبريل بواسطة يا ده كتاب نازلول بواسطة يا داري كوصل الله خبري وكي أو كلا وحي عام وخلق تمكي ما قلت بيا مراد دي زرت خبرها تشول لك شات سيد دي بارك ها الله وما دا موسى عليه السلام مورتا اوحينا الى ام موسى موسى عليه السلام مورتا من وحي كريو غادي سي وحي هنا وسنجي بيغمبرا وتكيك اي مطلب سدي زرت مخبره واتشول بس شات يد واوحى ربك الى النحل او ستارب وحی کردی دا مچیتا نو مچیتا دیسی وحی شیدی سنجی پیغمبرانو تا شیدی نا یعنی اللہ تا دا طریقہ خوالی دا دلتا مانا دا خوال دا بلا مسئلہ وی تا تا منگا وحی وکڑا اللہ وی پیغمبر تا لکا سنجی منگ نوح علیہ السلام تا کردو آدم علیہ السلامی ذکر نکو ولی ها نوح علیہ السلام اولانی پیغمبرو دیز مکیت زکا اگو گد حدیث برایش انشاءاللہ چکل اللہ خلق لڑی چی با پیغمبرانو بس قیامت پوری چی سفارو شکا اللہ تا چی حساب کتاب شروع کی نو بایی کی چی با نوح علیہ السلام بسی تلیل نسیو تا ہوئی وی تا اولانی رسولی چی اللہ از مکیت را لے گلے نو بیو سربو چی دا سخ کسشو نو پا دکو پا عدم علیہ السلام کی سف فرق او دیسو رسولو پیغمبرو نگو شربوی بیان پوانشو این نبیو دی رسولو سا فرق دی بدوانو کی فرق باید ساتی دیر فرقون علماء ذکر کردی خو کم چه واضح دی زمان پی ظلم مطمئن دی غدا دی چه رسول آغا چا تاوی لیکی گی چا غط نوی شریعت نازل شی وحی و توی شو بیاو تا لوی داخل کو تاور سوا او نبی آغا دے آغا تم وحی کی گی خو مقا زور شریعت چکم پیغمبر مخی تیر شوی دے ام دغا با بیانی او دا نبی شو مدین نتیجہ دار ہوا تا ہر رسول نبی دے او ہر نبی رسول ندے پوشوی بی سوکو ما پوکی ہاں خارس نوی شریعت وحی خدوانو تکی خو رسول آغا دے چھ نوی شریعت روڑے واللہ تر تبلیغ ہوئے مخی چکم پیغمبر تیر شوئے دے دا غا شریعت بیانی اگر تم وحی کی وحی خدوانو تکی دا یو فرق دے اگر کا علماء نور فرقونم ذکر کردی دی دا واضح فرق دے نو زکی دا نوح علیہ السلام تذکر زکی جی نوح علیہ السلام سرے رسول لے خزاون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے دے رسول لے خزاون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نبی دے کہ ندے دے آدم علیہ السلام رسول دے ندے ہر رسول سے دے نبی دے اور ہر نبی رسول ندے ہر رسول نبی ولی دے زکر چی رسول تم وحی کی گی نبی تم وحی کی گی اور دوانو تشیئی تھا
او دوانو تا تبلیغ امر شوه ده خو ولی هر نبی رسول نده زکه چه آغا رسول تا چه کم وحی شوه ده ده نوی شریعت پا بارکی ده او نبی تا چه کم وحی شوه ده آغا ده زور شریعت پا بارکی ده پس بو رسولیو کنه خواه بلا مسئله نوح علیه السلام تذکره و شوه نگوره ده نوح علیه السلام پا قوم که اولنه شرک چرا غلی ده آغا ده چه پا قوم که را غلی ده نوح علیه السلام پا قوم که کتاب التوحید که من ده مسئله تفصیلا ذکر کرده ده غوی سو بوتانو پی انزا چه تید ودن سواع یغوث یعوق او نسر ده پی انزا بوتانو ده نیکانو خلکو بشکلی جوا کرده به سیلاب و توفان چکل راغه نو ده بوتانو باغ توفان که و باغ سیلاب کسی شو ورکشو او بیا شیطان راغه او ده دغ بوتانو ده زیوخو او ده ده بوتان را اویستیشو ده زبکی نه او قریشو این بندگی کرده ده رسول سم کم قوم چی ده نو ابتدا ده دی بوتانو نوح علیه السلام زمانه شو او ختم کرده ده بوتان اللہ ده چه پلاستی ده رسول سم پلاستی نو ذکر ده نوح علیه السلام ذکر شو و النبیین من بعد و ده غنب بعد چی بیا کم پیغمبران را غلی چی داغینه بعد حدیث ته او داغ یو سند بوهی او الحمدلله کله چې اختتامی درسی که اللہ و دزتا و رسول نمونگ با انشاءاللہ خپل سند ذکر کو چې امام بخاری ته رسی نو دا کم حدیثونه چیزی تا اصلا بیانوم و ذکر کومه نو زمان سند الحمدلله دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری رسی او دا دیرو استازانو نما تا اجازه میلو شوی ده در روایت پایی که عرب استازانم دی پایی که پختانم دی پایی که پنجابیانم دی و پایی که اندینم دی او پایی سرزه خپل سند امام بخاری او بیاد امام بخاری چی کم مخیط رسوله دی در طول منگ رسول الحمدلله امام بخاری وی حدثن الحمیدی در امام بخاری استاز دی و مشهور امام دی عبدالله بن الزبیر قال حدثنا سفیان سفیان بن عیینت مراد قال حدثنا یحیی بن سعید الانصاری اگوی چیز یحیی بن سعید دا خبر کردی قال اخبرنی محمد بن ابراهیم التیمی اگوی چیز دا خبر مات محمد بن ابراهیم التیمی کردی انہو سمع علقمت بن وقاسن اللیثی اگا دا خبر وردلی دا علقمنا يقول وغوي سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ماذا خبره لدريد على القموي وغوي لالو بمنبر باني قال بمنبر إذا خبره كده سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ماذا رسول صلى الله عليه وسلم ماذا خبره لدريد إنما الأعمال بالنيات یقیناً دا اعمال و دار و مدار بس باندی دے فنیتونو باندی دے وَإِنَّمَا لِكُلِّ مْرِئِمْ مَا نَوَى او هر انسان تا آغا سمی لابیگی جل سبب آرکی نیتی فمن کانت هجرتو الى دنیا یوصیبوها نسوک چه هجرتو کی دا دنیا دا پارچی ورطا ملاوشی او الى امرأت ینکیحوها یا دیو خزی دا پارا چلی خیسر وادو کی فہجرتو الى ما هاجر الی نو دا ہجرتو ما غصتوشو چی دو تکڑے دے خدا حدیث گرہ معروف دیسی لے چی بدی کی دیسی مرازی فمن کانت ہجرتو الى اللہ ورسولی فہجرتو الى اللہ ورسولی دلتا بکی دا الفاظ نیشتی خوم دی امام بخاری پا کتاب الیمان کی بیا دا حدیث روڑے دے والتا بکی دا الفاظ شتی و دی حدیث تراجو اولنی خبره عمر بن الخطاب رضی اللہ دویم خلیفہ راشد دی ابو حفص دا کنیت دی قریش سر تعلق ساتی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط ملگره او دا پیغمبرانو نباد غور انسان ابو بکر دے پا ابو بکر پس بیا غور انسان عمر دے رضی اللہ عنہما
او دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سخرون دے دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرے سخر دے دا دلور حفظہ اغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنوادو او دا دلور چی دا حفظہ چی کرے دا غی خوان اکون دے شوا نو دیو ایزی پی در زیاد خپو مکی نور سڑی تا کور کی دا قشن کین او خوانی مر شو نو دید دا غصر ملو شو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ و غطه دید اخپوری لور تذکیره وکڑا او پکار دا طریقه صحیح طریقه دا چه سڑی دیسی کسوینی چه آغا دینداری اخلاق برابری او دیو تا دخپل لور رشته و رولاندی کی نو دیکی سحرج نشتی در دغی نخد چه چرسی بنگی رایشی او بیدین او تا در انتظار مانچی سوک بگوالو بی اغلا ورکی نو دیدی دخپل لور تذکره چه تا اکڑا ابو بکر صدیق دون ابو بکر صدیق دون جواب ورنکو بید عثمان رضی اللہ عنہ سرم لوشو ناغت تذکره اکڑا ناغت و ازخونی شم کور زگی دا غصر پا نکا کی سو دا عثمان سر پا نکا کی سو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لونہ اولنی اغمرا شو بید دویم ابی اغمرا شیو دا پا جون کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلوی کچھتا دریم ویا اغمرا عثمان لور کرے ناغو تا خسپا ویزنی شا بیا سوخ بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ عنہ ویستاد علور اغیو یا رسول اللہ وی کمانگ لیراکی ویسا رسم خوش آلش دوروس خویمان اللہ نا وقتا بیاد اغیر بعد ابو بکر صلی اللہ علیہ وسلم گلے ویتوکر تانوی سخ خبایم او تیولی نوی مارز دوم رغیر خبر وکڑا سڑی یا هاو کیو یا نو کی غلی کی نسو سمت لبتی او مطلب دیجی تسر زمان خبری لتوجو نور کی او تینا دیسی نو زا غلی پا دی پاتی شون چی ما در پیغمبر نا ستا دی لور تذکیری و پیر اولی دلی وا نو ال تخو می دا خبر تا تکولی نشو زا که دا خودراز خبر آو پا کمی ها کرده وی ال تا پیغمبر دا خبر وی مخی تو چیر آقا تذکیر کرده وی او کمی نا کرده وی او پیغمبر نوی غختلی نو بیا ما تا موقع نمیلو دی جی ما غختلی نو دا دی دلسه زغره پاتی شیو نو دا دلور حفظ رضی اللہ عنها دا واده دا پچا بندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سه او چیت انسانان دی جی زومی سوک دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تقریبا لس کالا خلافت کرے او بید ابو لؤلؤ المجوسی خبیث پلاس مانی شہید شوئے تو عمر بن خطاب سیرت زان لمن بین کرے الحمدللہ او دا غد شہادت واقعیم بین زان لیو بین کی بین کرے اللہ رو سر زہو ملاقات بجنت الفردوس کی ہوگی دیر حق کے دیر سخی انسان او دا اللہ سبحانه وتعالی ببارکی با دا چاہ دا ملامتیان نئے ریدو سکا دا رازیر دا بسیرت کی چیلے دا خشان پا کفر کیم سخ سنچی پا اسلام کی سخ او قریشو دن سفیر جوڑ کلا او کلا چی با دی قبیلو پا منز کی اوران راتلا او دا جگڑی خبر بوا دا جنگ نداغیر دا پار سفیر دیو پا اغا سرزوانی کی دا سفیرو دا قومونو مسئلے بھی حل کرو لے منگا زمانگا غزوانان ہوئے سے پوری دا خپل موبائل کارڈ مسئلے نیشی حل کرو لے اوزان لے سے اوڑی مسئلے چکم جونس دا آگے نیشی حل کرو لے دا پا دی زوانی کی دا قومونو مسئلے اگا حل کرو لے جیتا زوانی ہوئے او بے اپیری را دو کرو پا عمر بن خطاب ردان پسی او عمر بن خطاب اپیری را دو کرو پا رسول سن پسی دا وجلو دا پار را گلا صحابی کرامو که تو خویر دی عمر دی دا پا زور و شور که و بیا پا مکه کی دی دا قریش و پا منز که و اغا کمزوری نا
نو حمزه رضی الله عنه ناسو یسوک تا غوی عمر دی ورطو کلاو که که خیر را دیو خداو کنه ده توره یو ده سر بی اسلام قبول که عبدالله بن مسعود وی کل چه عمر بن خطاب ردن اسلام قبول کرده ده نو منگا بی بحر تروت و بحرم دعوت شورو کن بیا یو طرف تا بوسر عمر رضی الله عنه روان و بل طرف تا با حمزه رضی الله عنه نعم الله بن مسعود دا وقت نمون بيا في عزت كيو تكلا عمر بن خطاب رضي الإسلام قبولك ديوي على المنبر بمنبر ما دي ولا او دلت دي منبر مراد آغا منبر دي كم جيلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بيدا خبره كريت دلت سوال تلك رزي امام بخاري خبره دا وحي كي او حدیثی دسر او نیتون سره با خوشا لازی چه گوره امام بخاریم کم زور حساب کو کنه ثابت مکنه یعنی که وی کیف کان بدو الوحی وحی بسنگ شروع کده بیو انما الاعمال بین نیات نیسه خبره بعض علماء تا اگه جواب نده میلو شهده خدا اوی کم زور تیاده نو ده حدیثی پا اوله که روله ده بیر اوله ده باب كيف كان بدء الوحي شديدي جاخي نزار خلاص كي شكرا تبوس ونك نباب دا عنواني ورستا كده دا وحديثي محكي كده ودايسي زياتي كده امام بخاري رحمه الله ذكر علماء وي وكد امام بخاري رحمه الله بوها معلومة والغالي نو دي تقورا چه دي دا باب عنوان سرولي وبيا حديث سرولي تا تا بوها والبوها بحيج امام بخاري سورة بوها انسان تا اس گوره دیتا سوچ کوا او دا امام بخاری پوهی تا گوره یو جوابی داره وحی سنگ شروع کی او بیا انما الاعمالو بن نیات نیو جوابی داره حدیث که دا واضح شو چی دا چا نیت صفائی او حجرتو کی دا اللہ دا پارا او دا اللہ دا پیغمبر دا پارا نو اللہ والا غاجر ورکی چی نیت صفائی نو تا تا وی دیکی دا خبر پتا پرتا دا او پا دی چیلی خغٹ سر نہیں کرنے پوئی گئی پی او پر خغٹ سر پکار چا خواہ چی غٹ سر نہیں تا خوش آلی جنبا چی غٹ غٹ ماتو چی غٹ دماغ پکی این دیو نیم غٹ سر یا سی اندوانی دن اپا کسی نہیں غٹ سر و غٹ دماغ دینا پارا پکار دی وی دیکی دن دا خبر اپرات دا امام بخاری صاحب نے تپوسو کہ بخاری صاحب دا حدیث تھی دلتا ہوئی لولا مسئلہ دا وحی روانا وی دا پیغمبر نیت صفاو جو اللہ والا وحی ورکڑا گیا سنگ آگا تا وحی ملوش ولی اللہ پیغمبر کو وی نیت صفاو نیت صفاو زکو تا وحی شوروش دویم جوائی بلوار دی حدیث کی دام دی مو امام بخاری روانا دا خوبا کتاب الیمان کا وسط غلفاز دی وی دا چاہ جرت چی اللہ و اللہ پیغمبر طرف تشو نو حجرت مدقه طرف تشو اللہ بلاجر ورکی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرت کرو دا اللہ طرف تا بغار حراک بناسو او سوچ بے کرو دا اللہ دا مخلوقات مبارکی اللہ والا وحی ورکڑا نو ایتا چی حجرتو کی دا اللہ طرف تا اللہ بدنا دیر صدر کی وگورا پیغمبر وی حجرت کرو دا اللہ طرف تا نو اللہ والا وحی ورکڑا وحی شوروشو ورسیدی پیو کرا خواہ بعض علماء دا فائدہ بیانی اکثر محدثین گورے دا کتاب پاولا کی دا حدیث رولی اکثر محدثین پاولا کی دا حدیث دلتا رولی دیکھو اس اشارت دیتا دا امام بخاری دا ہوئی دم دیرہ ہم خبرہ اما تصدق کہ امام بخاری دے پو انسان دے پٹی خبری دی رازونہ دی وی دا کتاب لکما واللہ دی قبول کی زمان خوبا کی نیت سفا دے ہوئی دا کتاب ذلی کما اللہ دی قبول کی و زمان پا گنیت سرے سفاید زکی جی انسان تاغ سمی لگی جس نیت کرے او دویم تا توئی امام بخاری رحمه اللہ تا توئی اگر کدنن تقریبا دول سو کالا مخ کیا غوفات شوید و خواب رکی پروت خو تا تا داوئی و زمان دا کتاب شروع کردی غٹ کتاب دیر محنت واری نو نیت و تا گرے سپا ساتوئی مثلا غٹ کتاب شروع که نیت تیر دنیا دا پاری نوی دار سبری تباہ و برباد شی دورم شروع کرده دا بخاری وائی خوکر نیت سپاس آتی زکی چی دو مورزی کین استاو
راجم کېده او دا خبرې اورېده او بینول غټ مهنت غواړي او په اخر کې الله دې نه کی هغه مهنتونه ټول څه شي ضایع شي. نو د دې لپاره دا حدیث دلته راوړو په خپله مونږ ته وایي وایي زما نیت خو صفا و الله دې قبول کړي او مونږ ته نصیحت کوي وایي تاسو خو دا کتاب وایي خو خپل نیت صفا ساتئ. دا حدیث مشهور حدیث دی او د دې ډیر نمونه دي مشهور دی. په دې یو نوم یې دی حدیث النیات. کله چې دا علما د یو بل سره خبرې کوي یا طلبة العلم وي حدیث النیات کې دا مسله راغلې ده هغه دې ته وایي. دغه شان حدیث طليعة الكتب. طليعة الكتب د په دې وایي د کتابونو اولنی سر لکه امام بخاري د خپل کتاب دی نه شروع کړ. دغه شان مشکات خطیب تبریزی رحمه الله هغه هم د دې نه شروع کړی او دې شي نورو ډیرو علماو. او یو نوم یې دی حدیث عمر فی باب النیه. د نیت په مسلو کې د عمر هغه حدیث نه دی وایي. دا دومره مشهور حدیث دی چې صرف داسې ووایي نو پوه شي چې دا حدیث یادوي او دا ډېر آسان دی. دې یادول هم ډېر آسان دی. دا چا ته یاد دی شي تا ته یاد دی دا حدیث مختصر دی ګور للدنيا يصيبها ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. بارك الله فيك. سنه حديث مشهور من حديث النيات او طليعه الكتب او حديث دا عمر ذن باب النيات كي لا دير فائده من حديث الامام الشافعي ويدا نيم اسلام دي دا حديث دي نيم اسلام وبزلك ليش ناس نيم اسلام دي من جواب دا دي چې په شریعت کې دوه قسمه عمل لري یو ښکارا او بل پټ. نو غنیم شو کنه ښکارا او پټ یو یې پټ عمل دی بل یې ښکارا دی. دا حدیث ته کوم عمل سره تعلق ساتي؟ د پټو سره. دوی ته نیم اسلام وایي. بعض ورته د اسلام درېم یې ویلي ده بعض ورته څلورم ویلي ده بعض ورته پنځم ویلي. ډېر فایده مند حدیث دی. انما الاعمال بالنیات. سبحان الله امام بخاري دا خپل کتاب په دې شروع کړی دی وایي نیت مې صفای د الله لپاره او ختم کړی په هغه حدیث دی سبحان الله وبحمدی سبحان الله العظیم وایي د الله پاکي بیانومه د هر نقص او عیب نه افتتاح په دې کړی دی او اختتام په هغې باندې کړی. انما الاعمال بالنیات. د اعمالو دار و مدار په نیتونو باندې دی. امام ابن المبارک رحمه الله وایي ګوره د نیت دې اهمیت ته رب عمل صغير تعظمه النية ورب عمل كبير تصغره النية. كلنا كلا غط عمل دنيا تلاسة سيشي أولوكي شي أو أولوكي عمل دنيا تلاسة سيشي غط شي لكو سيو سلية دي غط جماعت جمع كلاية سم غط جماعت دوش دي غط عمل لي خرچك والزمك والكو بيسي أو نية داري تي خلق من صفتك ولياذ بالله نا غط عمل سيشو وړکې شو له څه د لاسه وړکې شو نیت ته لاس ښه یو سړي سي چل وکړو یو کجورې راواغسته او یو کس لې ورکړې چې هغه غریب و روژې وه د روژې ماتې لپاره اوس سره دوله ورکوي دا کجور خو روژه ماته کوي داس وړکې عمل دی خو د نیت ته لاس څه شو غټ شو نیت ډېر اهمیت دی. او نیت په اصل کې وایي د زړه ارادې ته. نیت څه ته وایي؟ د زړه ارادې ته. نو د نیت ځای چې دی هغه کوم ځای کې دی هغه په دې زړه کې دی ځکه دا خبره یې ساتئ په خوله باندې نیت کول دا بدعت دی. نه قرآن کې شته نه حدیث کې شته او نه په ضعیف حدیث کې شته او نه د څلورو امامانو دا خبره کړې ده. نو نیت په خوله باندې ویل بدعت دی. په دې باندې به اکتفا وکړو. باقي چې کوم مسایل د دې حدیث سره تعلق ساتي هغه به سبب بیان کړو او بیا مسله به بیانوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې په غار حرا کې وحي څنګه راغلی وه او د وحي د راتلو څه صورتونه وو څنګه به راتلو جبریل پر رسول وسلم پسې دا ټوله مسله به په دې باب کې بیانېږي. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په دې کتاب باندې او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي دې کتاب د ویلو او په دې باندې ځان د پوه کولو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.